ظالم سترګې لرې ما باندې ګزار مه کوه، مینه کوه خو د دې مینې کاروبار مه کوه. او مینه کولو کې ګناه نشته جانانه زما، مینه کولو کې ګناه نشته جانانه زما، سترګې په زړه کې خښولو کې تلوار مه کوه. او د چا په زړه کې د مستۍ جذبې راولړزوي، د چا په زړه کې د مستۍ جذبې راولړزوي، سترګو ته وایه چې کتل داسې خمار مه کوه. او هر چا ته وګوره انسانه د انسان په نظر، هر چا ته وګوره انسانه د انسان په نظر، هر چا نه تمه د غریب او د مالدار مه کوه. او دا چې په تورو سترګو تور کجل یې بیا کړل پورې، دا چې په تورو سترګو تور کجل یې بیا کړل پورې، وحید ته وایي داسې سوچ لکه بیمار مه کوه. د بل غزل څه شي؟ په تنهایۍ کې مې د ځان سره فکرونه کړي، په ما خزان د نور باغونو سره ګلونه کړي. وی ټولې کوڅې او ټولې لارې پسې کچ کړلې ما، په غم کې ډوب یم زما سرو شونډو پاړونه کړي. او مازدیګر به زمونږ چم کې نن ښایسته ښکارېدی، مازدیګرې به زمونږ چم کې نن ښایسته ښکارېدی، کلي مو شاړ شو ستا د غمو مو ویرونه کړي. او چرته د مینې په لار راشه نور بېتوانه شومه، چرته د مینې په لار راشه نور بېتوانه شومه، ما ستا په لورې څه دارنګې مزلونه کړي. او د یار په زړه کې رحم نشته که دې سر ماتېږي، د یار په زړه کې رحم نشته که دې سر ماتېږي، وحید ډوب شي هغه دغه شان قتلونه کړي. ګرانو مینوالو کلامونه ورسره د وحید الله وحید صاحب، ډېره مننه، والسلام.